हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम बख्ती से सलाम कबूल का। अस्सलाम वालेकुम यार, जमा पख्याल, जमा आवाज नवर्जी। अस्सलाम वालेकुम सलाम वालेकुम, वरहमतुल्लाह जमतला कमा हम दर तपके सक कंजल खुन कौल हम सलाम में दरबानी कहो कनट तुम मेरा खुद ना खबर तपके सा डर पर न वयलो हम सलाम में दरबानी अचोलो कना रातन न शप मा पसी तो खुली जिया ما ته وا پټا کو اټر هر چې په سي ضرورت ده نو د ورو تم نو مټي دي بیا به کو نټینګ نه کی کور استخطو اسکور تخطو کور استخطو اسکور تخطو دا خبره خو زمانه بده وای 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 زمانه بده نه یریږي زوا یا ذات زادو بیا نه یریږي اسکور تخطو او کوس ار تخطو نه دو کوس تا ما مده دې بده بیا متاړه باندې اه بل په شو شو دو شو ته مشه شنيګه وایه تاسو څنګه راغلئ؟ رحمان دي سي محمودي سره. بخت رحمان وای ما هو ته وای ما یو ځخل ته پوس کوم. وای چې دا غولي کو نه ګټ نه کیږي. بخت رحمان د پلار د غیرت ته پوس وکړه. ما هو ته وای. ورشه. ما دا خپل لار دین نر سره خدای ته خدای پاکي وشه پیدا کړلې. ها. وړو کو نه کو نه ور کړلا. ځان خراب کړلې. اته چل کړلې. کنا کو نه دې شروع غراولل ځه. نه نه نه. کو نه دې موګه اومندم. نه خبرې د جوړ سه کا خبره په اصول کې دن نه کا او نو وځ دې چې لږ څه مانوم طيبا اکرام قاضی دے ڈاکٹر اکرام قاضی اکرام اللہ او زه سمارٹ سکول ته مرګری سټوډنټ یم او نن ما چې دے په بورډ کې سیکنډ پوزیشن اغسته دے اینڈ ود او د خو وخت نه مده مو نه د 1000 شاته د وای پاتې د دنیا ککړه هر شنا نه کونډه ده نن تا پیړ بیللې به په شور او شر دلې پړو تیر دې په غفلت کې د عزیز عمر دلې نو وای جاړه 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 بند ولې دومره خان دی څومره خکودي خکودي کړه بیلتون د خاورو لاندې نو وای څومره خکودي خکودي په ارمان له دنیا تللي دي نوې خونی خونی خلق د بیلتون غشو وشتلې دي نوې پراته په مقبرو کې نن بې ځان دم ختلې دي نوې سامان د تیار نه کو د غلو سفر دلې کړو تیر د په غفلت کې د عزیز عمر دلې